دنسوار روپے جی بچا تھی گنا بدی بن مزے کی گیا دو کالا کتیاں کی بدودی کی گنا تا دنسوار روپے ڈاڑی تک یاد اڈیو کس کی ڈیو دی ونس کی ڈیو دخر میتی ہے دخر میتی ہے بتی لگی کی گا نو دا دی ونس کی دا تے کال جمع کا نو دا اختر روز راشی وزی پی وگا وزی نہ کم وا ٹھکا ڈی ٹیلی کم وزی نہ کم برائے کرم لو سوچ پکار دے جڑا پے تو قسم دا یو جڑا دسی دا تکلیف دو وجنا کتابو نہ لکھی تکلیف دا چې یو سړی دی مثلا بجلی لاړه یا ډیوه لګېدلې ده هواره له ډیوې مړه کړله ده ته تکلیف ملاو شو کتابونه لیکي الله په دې هم ثواب ورکوي په جب کې دې یو شی دی کنه زموږ جبونه خوار شی پکې کنه په قلم نه راواله او د مسوا هغه پورې د ګمن په الله نبی چې کله عائشه بنت چاته پوسو کول ما کنت توزو دینه اذا حاجت او عمرت الله نبی سبا عائشه به حج لته لخه جهاد لبم تله جهاد تا ټکی لګې خطرناک شان درې خدا دا اللہ دا نبی صاحب عائشہ بی بیت للا او دا زمان اس تا کرونا دا اس ارناو دا دیز خبر نشتا رے او که تبلیقی ویچی را دا لس روز لزو یا دیزا کم رسا دا یا خزی را گدی مرد تا خوی را دی پکتن نیم اصلا اس تا خزا خطو لپی سارناو کی کردی قدید غر کا تا شرمی کی نا او دا مومان دا پلوسی طول راولا لی دا مومان دا پلوسی راولا او بے پتیلی تکی دا او بے پتاو دیگا و تاجید بکا دیرا کٹا مزا نکی